پام کوه چې په خندا شو ریب خان طرف ته سوچ کو کم چک مک ته ونه ټول بده خوړلې ان شاء الله تعالی تا نه براتل کی سړی خور جوړیږي که خیری یاره ملک سه په ما خو ګرانی ولا زم چې په دې زړه باندې دی واده ورته زید ل پکې مکمل پیدا کوم عمل ته ساتم پهلوان را ولا ولی الله پهلوان لا لایف نه دی ودرې کزر ته سوګ راځي کوم کسان کو ډیر دی الک براجی کوم واده ورته زنانه ذات به اوس مونږ سره غټ نشي لګوي او انا لا کان تختینو انا لا کان تختینو تلا د زنانو کوم کنځلې کوم کو غب شپ سره لګوا دی ورې ولا ما سره خلکان نه دي ټول جنکې دي وسره خلکان ټول مصروفه دا ملک پلک په سور کې شي د څه خشان جنیر حواله کنه ولي الله او ملک سره بیا غوسه نه کوي کنه بیا دې په سکولی لګ انګریزه د تراواله ملک سه اوره ګټ اخی سره راځي ته وشته تیار مې شو په روان آی ساقا خلک چې هغه راشي سلام وکي دا وته دې زنه سلام کوي زمنګ سلام دې مران کو ملک ملک زما ډېر ریسپیکټ کوي څنګه ولي الله خی جنگیر صاحب خی ټیک ټاک شکر شکر صاحب ته خی ټیک ټاک کرا زنده با زنده با دا د سلکه د مومند اندر سره ډاکا کولګي زه د ملک صاحب ډیر احترام او قدر کوم دا ملک صاحب زه ټول کوي ټول کوي دا الله احسان دی په ملک صاحب باندې کوم کوم دا تاسو نه څنګه پاکستان کې مجرد اګریزي ټول انډي والا نه اوځي ملک یو کار دی یار زه ته له مونږه ملک ته وجره تا ملک ته مایلک دا کیسه دل را ختمو مې دا واده در لکو پوښولې نو دوی علی زما جنې نه خوخي ګد اصل کې چې سو خوخه ده کنه مریم نواز ده خوخه ده او هغه کینو واره سا قتم د څه خبرو کې چا غلم مونږ لا قار راولې مړ یار ته لار غلې نه او خبرې دي شروع کړې مړا یې لګنو دې کیسې دی ولې اے ساقا یو دولګې نمړ کې دوه بل سر ته پراټې کتلې هغه وادرې د وړه جنې غواړي ته ولا مر نم نواز غواړي دا خوخه دا چې ته نوې خوخه بیا ټیک وا ته پوس دې ته وکړې ستا خوخه دا کړې ته پوسو که خپل دې ته پوسو که خوخه دې ده زمالا زمادول سره خوخه هم نه ده چپلار نه نه خوخه جانگیر صاحب چپلار می مجردی موادر زړه می پدرت کای پلار پلار دا خو ملک صاحب دی ولی الله دے دا وسم په خاطر دی ولی الله تا مال اوس پر پالو بیگ نه درا کړي ها خوش انسانی خوش دې کوم دا څه خبره ده مړه پالو خو وړه مسله ده خوش خوش شي خوش ساګه کاپر نظر دے دے ڈبل انډی والا ملک صاحب ان شاء الله دا وځو دی دا اوس ته انګریز راخي جوم او والله چې سم د ستی بده سره مینه شروع کی اعلان بو اعلان بم درته کیدا پښتني جنکی پالکانو سیاست کوي ملک صاحب نو تم ټول اورز د پټو په پولو ګرځي وادرې د پټو په پولو جنکی چرته ملاویږي چرته بازار مازار کې وګرځيګا ذکر کړو دی د ملک ته ملک ته دغه ولا کړو استاد او ير وي نر میګه را ولا کنا ولی الله یار ته سوچ کوچ اوس نر میګه دی استاد له کم تر پر اوله و ماته پته څنګه لګی دا نر میګه دی پوښولی یار دور ته مالې ورځ دو ټیم راک استاد ته ویلې یار دور زی پس د میګه راوړو په ټیبل استاد ته کې خو دا والے نر میګه بس هغه ورته ویلې و تا ته څنګه پته ولګی دا نر میګه دی یار استاد وی دا د جنکو د کالج مخ ته ولیاړو دا تا ته نر میګه نه ښکاری ډېر ماته زه خزا غواړم دا ماته زه خزا غواړم کاری یاره
قسم ده دونه بې عزتي چې زما کړه ما په یو ګیلاس اوبو کې ځان وجلې خو دا ملک بې عزتي باید ونه شي مسلمان ما په ما په پروچو بو کې ځان ډوبو د چې مریم نواز پښه دا څه وتا ایله ملک صاحب دا چې خپل پټانګو زمونږ ملک ته باید احترام وکړي دا پروچو بو کې پروچ کې څنګه نه نوځي دا چې په پروچ کې څنګه ورنوځي دا خدای مسلمان دا دا خدای مسلمان په پروچ کې څنګه ورنوځي خدام ملک ورګه ټیک ته بشک به شو بز تعالی واده کوم چې تکلې وې کوم درله ټیک ده خو چې تک ما جنې خوخه کې کنه تاغه ته خور ولې وې خور وي ما سره واده وکړو هغه دې په دې مخ سپېړو بس ملک صاحب دا چی شي وې زه ټیک ټاک ته راوتلم چې ما ته کوم جنې ویل چې زما ورورې قسم په الله واده لري د کما اوسه اوسه پوری خبرې مکړې زه تم زه صحیح خاون لري ما سره خبرې مکو ځکه چې زه تاسو سره کوم خبرې کوم لري د خاون باندې بده څنګه لګيږي خپل خاون سره د مینې محبت خبرې یو جونګړه جوړه او چې ملک صاحب ته ورور وي خاورې به موږ ژوند وکړو ملک وته زما پوری خو واده را دروغ دروغ نه وایم چې دروغ وای کنه دا غي ایمان نه زبیدہ تا پروف کم تاری جنے تے ویزا ما خوری تا وہ ہے زا ارے دا دے مخامخ تے دا غلطا تھینک یو صاحب عارف خان اور رخ گئے تا کئی وقت سرا تا وہ کرور میں نہیں عارف خان اور رخ پا میں خراب زی تا لالا گورے ملکے گم دا عارف خان اور رخ اڑی می در ندا کتا اے لگا بانٹے خوش وا ذرا بازو سی اے لگا چھڑنو کنا او بو پکے دے اب یہ واقعہ قصہ وا کچا بال دے تو کتاب ہے لگا پلار خو میں دل دے وا دے اے لگا دل تا کرکٹ پا لے لگا دا Thank you, everyone.